Assalamu alaikum friends. Welcome to the fifth lecture of parts of noun. In the previous lecture we have discussed four types of noun: abstract noun, concrete noun, countable noun and uncountable noun. In this lecture we have another two types of noun, that is we have compound noun and collective noun. Before go to the lecture, I have a request. Please subscribe to the channel and share the video. I am Nawab Ali Akash and you are watching School of English Language. Let's talk about compound noun with examples and Pashto. Compound noun. Gora, the compound टिकी माना چې کوم دی کنه دا چې تاسو زده کوئ نو بیا به انشاءالله ناون خو تاسو ته پاته ده چې نوم ته وایي. کمپاوند اصل کې ویلی کېږي د کمبینیشن اف ټو تھنګس، د دوو شیانو کمبینیشن ته ویلی کېږي یا د ډېرې شیانو. لکه مثال په طور باندې موږ چیني مالګه راوالو اټ از ا کمپاوند، نو خو دلته په دې ځای کې کمپاوند ناون مطلب دا چې کله موږ دوه ناونز راوالو او د هغې نه بل یو نوم جوړ شي نو دغه ته موږ کمپاوند ناون وایي. دا په سنګل نیشنل کریکولم کې هم شته دی، په ففت کلاس په انګلیش کې دی، او د دې نه علاوه تاسو ته پته ده چې د ناون قسم چې کوم دی د هر کلاس لپاره ډېر زیات لازمي دی. نو راځئ چې د ایگزامپل د ډیفینیشنز او د ایگزامپل نه ځان کلیر کړو. composed of two or more individual noun. compose مطلب کمپوزیشن به د دې کېږي، دا چې کوم دی یعنی کمپاوند ناون چې کوم دی دا به جوړیږي د څه نه به جوړیږي د ټو نه یا د ټو نه سوا ټکي به راټول شي یا نومونه به راټول شي او د هغې نه به یو بل ټکی جوړ شي، دغه ته په کمپاوند ناون وایي. مثال په طور باندې زموږ سره دی یو لنچ، یو دی زموږ سره ټایم. لنچ ګوره که ستاسو خیال د غرمې روټۍ ته وایي او ټایم چې کوم دی نو وخت ته وایي، نو د غرمې د روټۍ وخت. دغه شان دی هیډ چې کوم دی که ستاسو خیال سر ته وایي او ایک چې کوم دی نو درد ته وایي. دا دواړه چې کوم دی مختلف ناونز دي او د دې نه بل ټکی جوړ شوی دی سر درد. दोपहर की खाने के वक्त. ښه دغه شان دی بل یو دی لکه مثال په طور باندې زموږ سره یو ورډ استعمالیږي برانچ، دا به یاد ساتئ BRUNCH برانچ. دا یو داسې ټایم وي د کانې چې د دې ناشته لیټ کې د سحر ناشته او د دې غرمې د روټۍ ورتر مخکې کې دا ټول په یو ټایم باندې وکړي، دغه ته برانچ ویلی کېږي. ټیک ده. دغه شان بل دی زموږ سره ملک مین. ملک ځان له ټکی دی، میل ځان له ټکی دی، خو د دې نه یو ټکی جوړ شوی دی ملک مین ګوالن. نو ملک مین ګوالن ګواله مطلب ګواله شودو والا ته ویلی کېږي، شودو خرڅولو ته، او د شودو خرڅولو والا ښځې ته چې کوم دی نو هغې ته څه ویلی کېږي ملک میډ ورته ویلی کېږي. ګوالن ګوالن. ټیک ده. دغه شان سمارټ فون، تاسو پیژنئ چې سمارټ فون دا کوم موبایل چې کوم زموږ سره دی دا سمارټ فون دی، خو سمارټ ځان له ټکی دی، فون ځان له ټکی دی. دغه شان د دې سره یو بل ټکی دی سیل فون، هغه هم زموږ سره کمپاوند ناون دی. دغه شان بل زموږ سره دی کلاس روم، کوم چې کلاس روم وي زموږ سره. او دغه شان ګرین هاوس. ګرین هاوس تاسو پیژنئ چې په کوم ځای کې چې موږ د بوټو په آرټیفیشل طریقه باندې لکه غټول کوشش کوو هغې ته هم ویلی کېږي ګرین هاوس. تاسو په ساینس کې سټډي کړئ. دغه شان د دې نه علاوه نور مختلف ورډز دي، هغه زموږ سره د ایگزامپل نه به تاسو ته کلیر شي. زموږ سره بل چې کوم ایگزامپل دی هغه دی لکه پلی ګراوند، دا هم کمپاوند ناون دی ولې چې د دوو ټکو نه جوړ شوی. دغه شان دی بل زموږ سره د اسمبلی هال، دا هم د دوو ټکو نه جوړ شوی دی، دا هم کمپاوند ناون شو. پارلیمنٹ هاوس، پارلیمنٹ هاوس. نو دا ټکي چې کوم دي زموږ سره دا زموږ سره کمپاوند ناون دي. دغه شان مختلف نور هم دي لکه زموږ سره چې کوم دی نو بک رایټر، بک رایټر منصنف ته چې ویلی کېږي. ټیک ده. نیوز ایډیټر، کوم چې نیوز کوم کس ایډیټ کوي هغه ته ویلی کېږي. دغه شان دی کلاس ټیچر، کلاس ټیچر، هیډ ټیچر. نو دا ټول زموږ سره چې کوم دي نو دا زموږ سره کمپاوند ناون دي. بیا د دې نه علاوه زموږ سره یو بل کمپاوند ناون دی چې یو قسم یې دی چې هغې ته ویلی کېږي هایپنیټډ کمپاوند ناون. هایپن
چې په کوم کې به هایپن استعمال شوي یو ډیش شي کنه یو هایپن تقریبا دواړه یو شان شي نه دي هغه به موږ ان شاء الله په کوم پنکچویشن ټاپک چې کوم دی هغه کې ډیټیل باندې ډسکس کوو خو هایپن تاسو صرف د دومره پورې یاد کړئ چې د کنیکټ دا یو سمبل داسې یو مثالي یو سمبل یو نشانی او دا چې کوم دی کنیکټ ټو ورډز دوه الفاظ چې کوم دی نو دا کنیکټ کوي نو دا زموږ سره هایپنیټډ کمپاوند ناون چې کوم دي چې په هایپن په ذریعہ باندې دا څه کیږي د هایپن په ذریعہ باندې دا لږ جوړیږي هغه زموږ سره د اگزامپل نه پتا څه ته کلیر شي چې لکه مثال په تور باندې ایکس ری دې کې دا منځ کې دا هایپن دی ایکس ځان لسیز دی او ری ځان لسیز دی نو دې نه دوه ورډ جوړ شوي دي دې ته ویل کېږي څه شی د دې دوه ورډ نه یو جوړ شوی او په منځ کې هایپن دی دې ته هایپنیټډ compound noun ویل کېږي دغه شان زموږ سره کوم د سخرانې د رشته چې کوم لکه مثال په تور باندې فادر ان لا مادر ان لا سسټر ان لا برادر ان لا ډاټر ان لا فادر ان لا څه صورت وایي سخر ته د ښځې پلار ته یا د خاوند پلار ته دغه شان مادر لا چې کوم دی نو هغه څه ته وایي مادر ان لا ساس ته وایي خواښې ته سسټر ان لا چې کوم دی نو دا بابي ته وایي دا خینې ته وایي دغه شان دي دا د سړي دپاره چې کومه وي نو خینۍ او د ښځې دپاره چې کوم دی که ستاسو خیال یې ووري نو دغه ته ویلی کېږي او برادر الله چې کوم دی نو هم دغه شان اوښي ته ویلی کېږي بهنوي چې ورته ویلی کېږي سالا چې ورته ویلی کېږي جیټ چې ورته ویلی کېږي مثلا سانډو وغیره او ډاټر انلا چې کوم دی نو دا بهو ته وایي انګور ته نو دا زموږ سره هایپنیټډ دي دا په انلا باندې کنیکټ کېږي فادر انلا مادر انلا سسټر انلا برادر انلا ډاټر ان لا نو فادر ان لا سخر مادر ان لا خواښې سسټر ان لا چې کوم دی نو بابي شوه زموږ سره دغه شان د خینه شوه زموږ سره یا ورندار شوه زموږ سره او دغه شان د برادر ان لا چې کوم دی نو زموږ سره لکه اوښې شو سانډو شو دې ته ویلی کېږي او لیور ته هم ویلی کېږي فیمیل دپاره لیور ته ویلی کېږي او ډاټر ان لا چې کوم دی نو دا انګور ته ویلی کېږي دا به کلیر وي د دې معنی به هم کلیر دا چې کوم دی دې ته هایپنیټډ یعنې په هایپن باندې جوړیږي او کمپاوند ناون دي بیا نیکسټ زموږ سره چې کوم دی نو هغه دی زموږ سره کلیکټیو ناون کلیکټیو خو اگر چې د ټکي نه پته لګي چې دا شوکی یا د جمع نوم خو دا اوس چې کله تاسو په ډیفینیشن باندې ځان کلیر کړئ تاسو به پته ولګي چې آیا دا جمع نام دی که واحد نوم دی ټیک ده ریفر ټو سم سارت اف ګروپ دا به یو قسم سارت قسم ته وایي سم بازي یو قسم ګروپ ته به دا څه کوي حواله د یو قسم حواله د ګروپ حواله به ورکوي یعنی دا به لیکلی کېږي په سنګولر کې خو دا به چې کوم دی نو یو ګروپ حواله ورکوي یا د یو کلیکټیو ګروپ حواله به ورکوي چې په هغه کې به یو دوه درې څلور پنځه کسان دا همیشه دپاره چې کوم دی نو چې should not be treated as plural دا به پلورل نه ټریټ کوي لکه مثلا دا دی چې دا ناون ستاسو ایز ا سبجیکټ کله استعمالېده نو دا به ایز ا پلورل نه استعمالوي بلکې دا به ایز ا سنګولر استعمالوي ښه اگر چې دا ریپر کوي یا دا موږ ته شو کېږي چې دا پلورل دی خو دا به ته ټریټ کوي یعنی دا به ته استعمالی سنګولر او زموږ سره دا دی لکه ټیم که ستاسو خیال نو کلاړیانو دوه درې څلور پنځه کسان ګروپ چې کومې ټیم نو دا کسان ډیر دي خو یو ټیم نو دغه سنګولر دی دا ټکی چې کوم دی اگر چې کسان پکې ډیر دي خو دا ټکی چې کوم دی سنګولر دی دغه شان فیملی کې هم ډیر کسان خاندان خو دا دی سنګولر دا کلیکټیو ناون دی پبلک عوام ګوره دا ټکي چې کوم دی په دې کې خلک ډیر دي او دی سنګولر ځکه ورته کلیکټیو ناون دغه شان زموږ سره سوسایټي معاشره آرمي کوم دی آرمي شو بانډ چې کوم دی غونچه شوه مطلب د فلاورز بانچ یا د کوم دوه درې څلور څیزونه چې راټول شي هغې ته ویلی کېږي کلاس چې کوم دی نو کلاس ته ویلی کېږي جماعت ته پولیس تاسو پیژنئ کالوني هم تاسو پیژنئ چې کله کالوني چې ورته موږ وایو او دغه شان د بورډ یو خو دا بورډ دی دا نه یو بورډ مطلب ګروپ اف پیپل د یو ګروپ اف پیپل د خاص یو میشن لپاره چې موږ کوو یو ګورمنټ دی حکومت دغه شان پیپل خلک نو په دې ټول ټکو کې تاسو سوچ وکړئ منځ کې خلک ډیر دي خو دی سنګولر دی ته کلیکټیو ناون وایي چې په دې باندې کمپیوز کېږي نه کله چې په ایگزام کې راشي چې انډرلاین د کلیکټیو ناون یا پیک د کلیکټیو ناون یا فل ان د بلینک وذ د کلیکټیو ناون نو چې تاسو په دې باندې پوه یئ چې کلیکټیو ناون چې کوم دی نو هغه څه شی دی هغه کې یی به پکې خلک ډیر یا سیزونه ډیر
یعنی مثال په تور باندې اوس د زناورو ګروپونو کې د شي کنه لکه زوګړو ګروپ ته چې کوم د نو هرد وته وي د میګیانو ګروپ ته آرمي ویل کېږي دغه شان مختلف ګروپونو لپاره مختلف هغه موږ په قلار باندې ډسکس کوو خو دغه چې کوم دی نو د انسانانو یا د زناورو ګروپ ته ویل کېږي په یو ګروپ ته ویل کېږي خو هغه به یې سینګولر او په منځ کې به کې خلک یا سیزونه چې کوم دی یا انیمل چې کوم دی نو ډیر نو په دغه واجب باندې به دې ته موږ څه وایو دې ته به موږ کلیکټیو ناون وایو د دې څخه همیشه لپاره سینګولر لګوي یعنی سینګولر سبجیکټ به اوسه لګوي پلورل سبجیکټ به اوسه نه لګوي نو دا چې کوم دی زموږ سره کلیکټیو ناون in this lecture today we have discussed two type of nouns. One of them is compound noun. A compound noun is the noun which is composition or the combination of two noun and for example, we have parliament house, assembly hall, classroom, bedroom. Similarly, we have another type of compound noun which is called hyphenated compound noun. And this hyphenated compound noun, we will use hyphen, the symbol of hyphen. For example, we have X-ray, we have the relation's name, for example, father-in-law, sister-in-law, brother-in-law, daughter-in-law, etc. and son-in-law also. So we have we have the compound noun and its type. Another type we have collective noun, and in collective noun it will refer a group, but it always be a singular. We will treat the collective noun as singular. For example, if we use the particular name as a subject, for example, people is going, so we cannot use people are going because but people are many people, many 2 3 4 5, but it is a collection of it is a group. So if it is a group of people, so we will use it as a singular, not as a plural. Similarly, we have team, for example, there are 11 members in a cricket team, but we will use only the team as a singular. Likewise, we have another name, army. In army, we have many type of people, captains, officers, and people, and we have the soldiers, but we will treat this name also is a singular. Police, we have also, there are lots of people, but we will treat this as a singular. Family, we have many people in a family, but we will have to treat it as a singular. So that was our today's lecture. In today's lecture we have completed all the types of noun. In the next lecture, inshallah, we will discuss the cases of noun. So stay with us. If you like the video, please share the video with your friends, and if you have any suggestion or recommendation, please write it in the comments box. Until the next video, please give me permission. Thank you so much. The Allah Paman.